Welcome to the 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی ورځو کورس ته. Day number 21 یوویشتمه ورځ. که چېرته غواړئ چې د دې مخکیني کلاسونه وګورئ نو زموږ د یوټیوب چینل کې موږ په خپله پلی لیست جوړ کړی دی. کولی شئ هغې کې تاسو د ټوله د کوم لاندې کلاسونه چې دي او کوم بره کلاسونه دي هغه هلته پیدا کړئ او د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به هم د هغې لینک موجود وي. نو د دې نه مخکې چې درس شروع کړو ویډیو د سره ضرور لایک کړئ او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کول نه هیر نه شي. نو راځئ مخې ته ګورو چې په دې کې موږ څه زده کوو او څنګه به مخې ته ځو. په نن درس کې به موږ زده کوو must چې دا هم زموږ د moral verbs نه یوه برخه ده. must M-U-S-T must تلفظ یې must. اوس دا وایي څه ته او څه شی دی د دې زده کړه وکړئ. ګورئ what is must. must څه ته وایي؟ definition یې څه دی؟ must is used when something is very necessary or required by rules or strong feelings. دا must هغه وخت کاریږي چې کار ډیر ضروري وي یا لازم وي. لکه پښتو کې مونږ خلکو ته وایو چې ته باید ضرور دا کار وکړې. دا کار یې نه خامخا وکړه چې ډیر ضروري وي. یو کار یو چا باندې لازم کې چې دا کار ته باید حتما یعنی خامخا یې وکړې. د دې نه بل زموږ سره په خامخا باندې ډیر نشته، نور هم را روان دي، خو دلته دا یاد ولرئ چې must د ټولو نه قوي دی. چې یو کار ډیر ضروري وي ته په یو چا باندې ډیر دغه چې نو ته بیا دلته must یوز کوې چې ته خامخا هومورک ولیکه، ته خامخا کور ته وختي راشه، ته خامخا میټینګ باید جوین کړې. ته باید یا خامخا یا ضرور دا معناګانې به ورکوي. مخې ته ځو ګورو چې څنګه استعمالیږي او څنګه سنټنس یې پرې جوړیږي. وګوره د ټول نه مخکې موږ خو چې دی اول راځو اول پازیټیو سنټنس به دې زده کوو، مثبتې جملې څنګه به جوړو. دلته زموږ سره یو سټرکچر دی چې په دغه سټرکچر به موږ دا سنټنس په خپله جوړو. اول به چې لګیږي سبجیکټ خو ستاسو ټولو ته درځي هی شي اټ آی یو وي دی یا ناون هم راتللی شي نوم پلس must یعنی سبجیکټ پسې به تاسو must لیکئ په دویم ځای کې. دا ضروري دی، د دې ځای نه بدلیږي، د دې خپل ځای وي. د سبجیکټ پسې ډایرکټ must راځي. به فرست فارم آف د ورب یعنی اولنی حالت د ورب به ورپسې لیکئ پلس آبجیکټ. لکه I must study hard. زه باید ډیر درس ووایم یعنی زه باید سخت درس ووایم، خواري وکړم. ګوره I must زه باید یا زه باید خامخا study hard درس ووایم یعنی ځان باندې must استعمال کو چې دا کار به زه خامخا کوم. یا که چېرته زه وایم چې she must go now هغه باید اوس لاړه شي یا هغه باید اوس خامخا لاړه شي ځکه هغې ته دا تګ پکار دی. must مې یوز کړو چې هغه باید لاړه شي یعنې د تلو نه هغې سره بل شی نشته دی یعنې باید لاړه شي. she must هغه باید یعنې خامخا ضرور go now اوس لاړه شي. یا they must wear uniforms. they must هغوی د خامخا یا د هغوی باید wear واغوندي uniforms دغه یونیفارمونه چې کوم مکتبونه یا موږ دغې ته وړو سکولونو ته دغې ته ویل کېږي یعنې دوی د باید دا خامخا یعنې ضرور دې واچوي. یا زه بل تاسو ته وایم they must talk loudly. they must talk loudly هغوی باید په لوړ غږ خبرې وکړي. هغوی ته دا کار په کار دی چې هغوی باید څه وکړي؟ هغوی باید یا هغوی ضروري یا هغوی خامخا څه وکړي؟ تیزې خبرې وکړي په لوړ اواز باندې. اوس راځو دلته نیګیټیو سنټنسو ته، منفي جملې، منفي نیګیټیو. هغه کې صرف دغه یو شی بدل دی. ګوره سبجیکټ هلته هم دلته به صرف must not دا not ځای نشي بدلیدلی، ډایرکټ به د must not به وایي. نور همغه دی first form of the verb object. like example I must not be late. زه باید ناوخته نشم. I must not be late. She must not cry.
هغه باید ژړا ونه کړي. هغه باید ونه ژاړي یا هغه دې خامخا یعنې ضرور دې ونه ژاړي. They must not talk loudly. هغوی باید په لوړ غږ خبرې ونه کړي. They must not talk. هغوی دې باید خبرې ونه کړي loudly په لوړ غږ سره. یا he must not lie. هغه باید دروغ ونه وایي. He must not lie. تاسو interrogative امید لرم چې هغه زه پوره پوه شوي ځکه درس اسان دی. یو ټکی دی. interrogative سوالیه جملې یعنې کوېسچن یې اوس پکې کوو. کوېسچن دلته ډېر راځي خو د دې اسانه طریقې څه ده د جوړولو. مخکې به د سبجیکټ لیکلو اوس به سر کې must ولیکي. بیا به سبجیکټ first form of the verb object. که مخکې به دې ویلی چې I must go now زه اوس باید لاړه شم. دلته اوس پوښتنه کوم چې must I go now آیا زه باید اوس لاړ شم. must I go now نو must د سر کې راوستو پوښتنې لپاره I go now آیا باید زه اوس لاړ شم او سوالیه دې په آخر کې ورکړه. یا must she finish it today. must she finish it today آیا هغه باید دا چې دی نن خلاص کړي. must she finish it today آیا باید هغه دا نن خلاص کړي. must they attend the meeting آیا هغوی باید غونډې ته لاړ شي یعنې دا غونډه اټینډ کړي وایخلي. must they attend the meeting. یا must he wear a uniform آیا هغه باید یونیفارم واغوندي. must he wear a uniform آیا هغه باید دغه یونیفارم واغوندي. اوس امید لرم چې positive negative interrogative مو زده کړي وي. اوس راځو many quiz. دلته به لږ پریکټس وکړو. دلته هم زما سره یو لس سنټنس دی. دلته تاسو خالي سره ډکوئ په دغې سره دا چې کوم ټکي موږ اوس وویلی هغې سره باید تاسو چې کوم ځای کې چې شی راځي هغه باید ډک کړئ. نمبر 1 I dash study hard. Exactly I must study hard. زه باید ډېر یعنې سخت درس ووایم یعنې ډېر درس ووایم. She dash go now. She must go now. هغه باید اوس لاړه شي. They dash wear uniforms. They must wear uniforms. He dash finish his work. He must finish his work. هغه باید یا هغه ضرور خپل کار خلاص کړي. I dash not be late. I dash not be late. I must not be late. زه باید ناوخته نشم. She dash not cry. She dash not cry. هغه باید ونه جاړي. They dash not talk loudly. They must not talk loudly. هغوی باید تیزی خبرې ونه کړي. He dash not lie. He must not lie. هغه باید دروغ ونه وایي. Must I go now. آیا باید زه لاړ شم اوس. Must she finish it today. آیا باید هغه دا اوس خلاص کړي یعنې نن یې خلاص کړي. and last part کې به موږ homework کار کوو. homework کې به تاسو کې write 10 sentences for must. لس سنټنس به د must دپاره ولیکئ په positive کې. صحیح ده. then change them into negative and interrogative. بیا به مغه لس سنټنس negative ته مواړوئ interrogative ته مو ورواړوئ. دې نه به جوړې شي ټوټل 10 سنټنسې. نو په دې باندې به ډېر پریکټس وشي ځکه صرف دې کې دومره څه نه و خو I must شو
یعنی زه باید. I must not زه باید نه. یا must I آیا باید زه. خو دا موږ د څه لپاره استعمالوو چې کله موږ یو کار باندې ډېر دغه کوو چې باید دا کار دې وشي، یعنی حتما یعنی خامخا دې وشي. چې کله پکې موږ دا خبره وکړو نو دا د هغه دپاره استعمالیږي چې دا کار باید وشي. که چیرې تاسو غواړئ چې ځان ته انلاین کلاسونه واخلئ د انګلیسي، د کمپیوټر، د قرآن کریم کلاسونه، نو تاسو کولی شئ چې زموږ سره کلاسونه واخلئ. زنانو دپاره بیل کلاسونه دي، د نارینو دپاره بیل کلاسونه دي. یعنې زموږ سره زنانه او نارینه استادان شته دی او کلاسونه به اخیستل کېږي په یو سپیسیفیک ټایم چې ستاسو خاص ټایم وي. 1 ګنټه کلاسونه به وي. د ټایم به ستاسو په دغې باندې انتخاب کېږي. کولی شئ چې زموږ سره په دې 2 نمبر باندې کانټیکټ وکړئ او زموږ سپورټ ټیم به تاسو ته په واتساپ کې جواب درکړي.